أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أي فكري كي و بنام كونفرنس كي درنا من المعنى الناس تي قرصنا فامي نوم بردين مركزي سكيتري نوبا ياسا مركزي سكيتري عبدالو خان دكتور رميد خان مركزي سكيتري او نور بشاران مشاران مدرتي قرص رنائسيس مختصر مجلس كوم بير وجد مجلس نكوم منغور تبا آغا واركم منګور خبره ده ده وا کوم خبره چې وا پښتو په مليون پارٹی کې یا د برابرۍ کې دا زموږ و ادارو ته خوښ نه ده یعنی مشر په اسمبلی کې په پردې لګیا شل پنځه ویشت کال چې مطلب جمهوریت او اسمبلی له د ووټ په ذریعه باندې راتګ د ووټ په ذریعه باندې راتګ پر دا مجلس باندې موږ ته سزاوې راکول شوې دی په ګلستان کې هغه ناتار ولولدی یعنی دوه نیم سوه سرونه موږ وخوړل زموږ نه د چا سر په مځکه بنده وه نه زموږ د چا سر پر خانۍ بنده وه زموږ نه د چا سر په بل شي بنده وه یعنی زموږ یوه خبره وه چې پارلمنت جمهوریت د پښتانه واک اختیار پاکستان کې پښتون په یوه صوبه کې سره ټول شوی دی ساده خبره د خانشید زمانې سره واک بیا د مشر زمانې پورې دا مجلس کې دی سزا یې موږ په ګلستان کې اتلس کاله یعنې ته په خپله اندازه ورکوي اتلس کاله پر یو خاندان پر یو کور پر یو هغه باندې ناورین دی نه اوان کتل کېږي نه راکټ کتل کېږي نه سکل کتل کېږي او پر سل غزه باندې د ملیشیا کلاو ملیشیا هم ګولې را خلاصولې او هم نه یې لکولو بس دا د نن د خدای پزل دی شکر دا دی په پاکستان کې اپیډیم کې یو لس پټې دي ک دولس مشه دولس پټې نه شمیلې دي ګور دا خبره وای نه کړې ده هغه مجلس کړې دي کوم چې ساده پټې چیرمن بادنن سپینځي وشکاله مخه کاوي تب واق وړي تب اختیار وړي تب د سامي ژوند وړي تب عزت وړي دا فرق ته نه ده قابل قبول دا خبرې چې ته نه ده قابل قبول چې ما په تاسو شي په سر سکول دي او هر ما په دې ترانس باندې وړي کړی ما شاو په دې ترانس باندې ما په شوي ته وړي کړی ګرته پټ څنګه وکی با چې په پامنې ورته سي زه پام کوم یعنی د افغان بچان در نیمایی بالا د شپې د لوژ بدیش شی نسته به په دنیا باندې بیا پارټۍ دي بیا مشر دي بیا شپږ میلیون پارټۍ دي لګیا ده نو اکسای شروع کړل دا اوس په شپږ میلیون پارټۍ فلانی سړی یا فلانی خلک سره کښېنسته له په کوچلار کې به میټینګ سره وکړي و موږ ځانته نوې پارټۍ جوړو ځانته هغه جوړو په شپږ میلیون پارټۍ د خانشي درو د اشکاله سیاست او مرګ په شهادت دا کم خلک ست لګیا او دا بیانونه ورته پلانا ورته د ګرد مرات په خاملیم پټي وو خور یو سټ نه غټي یو په سینټ نه نو اتي بل را وتی نن وا فرموز باندې ځان دي چې با موږ پیسې خورل دي او موږ داسې کړی دي د کومي پارټي په کانګرس کې درنه پوری د مخالف پارټي خلک تکرونه کړی دي په بازار کې انوسمنت نه کړی خام خبر دي د قران وی د تنسم د خدای وی د تنسم خام خبر دي مګر یو خبر ده د خلک د نیو نیو پارټيانو جوړ کی زموږ په کار نشته مګر د پارټي کې د ټولو خبر ده د کردار ولدي پاک به پتاه چې مدوی په تخرب نه یې پورت سي کته کردار لري ته پاکي ولستا مونږ دا موږ کې سرناسي دا غدي د علاقای نور خاندي وا په دې کې سره تر دې په پټ کې د دېنیم زره افتای نور خان جوړ د نور زلو ما سي وای تقریبا د دېنیم سوا علاقای نور خان جوړ وي مرګور خپل کوم کو سر کوي دا یو پارټي پاته د بلشې نست دا پرون کومې زیاته کېم غا سروي خورل
نه که دو کسان که اوشتو پا دا گلستان که دا بلخان زلده ده تی او گوری یعنی ماشام اوست پر کرو بانی پیری کش مطب دا کنیزه کسان دی کلی پیسی او تی اگدش پی پیره کهی چیز ما در کور توک شای کور نزی او بیار اولار سلو یو سیاسی پارتی لکه این پی آگو به ده زلی ایت کواتر ده پارا زنگر پرزی ورکی و گرد ده سوبیت پشتون ملو سوبیت افیم تاریا کاجا شیشا پلانای پلانای دا ده ده زنگر پرزی سا سپلای کیش دی سیم پیسی خوری ده ده تاریا پیسی خوری صوبه دارانیم خوری ده سالداریم خوری بلیم خوری بلیم خوری بلیم خوری یعنی زموش کام پی لوی غزا وقت کیش بیخید ده کام مرال پاندی وست پا دی بلاخته دی شیشه ده و فلانا ده و فلانا ده نو کتا ده کام غم خوری که کتا ده کام ده پار با ده شیو رز خبره که ده سیالوی خبره که او ده جمهوریت خبره بکه سلویش کار ده فوج پر ده ملک بانی و گمرانی و کلی نن نواز شریف هم ده خبره که مولانا فضل امان صاحب هم ده خبره که نور سیاسی مشران هم ده خبره که چه مطب جمهوریت پارلیمنت او ده پارلیمنت بالادستی تا تنظیم شکازه ما خوکل خلقه اوز کهی ستی پر خبره من یقه دی مستی نور دیر وقت ناخمه زر یو خواست کومه ایما توکی چی مرد اخبالی نور چانس را پرک کن پر مور بانی با نور الیکشنان رواندی پر مور بانی نور شان رواندی آقا خلق چی پاتی ویستل یعنی دی ندی چی بار ندی رو تویسی بی مجلسون وصولو خبری وصولی آقا وصولی نیو برای اصلاح نور مطب د رضامت زمری تکریر پا پشن که وکی پلو دسا که والد بیالی انجونی و سکو شملی کهی من رو تناس جو تا چا گرزه والای دستا و داریم ساب کور دا کنه جیره وڑی دینه مرگونه وڑی دینه جنگونه وڑی دی تا سنگ پر دا شتیج بایدی خوش آلای چه تا پر دا شتیج با ناستی ستا با بل کار نی دا بل بچه بمری تا ندی دلی سرونی پری تا ندی دلی اغل زوانان چلا سونی پری در سو جگ جگ در تو غرزی دا ایس ندی منی نی دا دیواری دو آوری او دا دیواری دو پرونان که گا دا لو خرمستی جوڑ کل دا ارس سده کتاب دا پاٹی شتو کامیلی و پاٹی پا اغا کی نوٹ دی چه دا چا چو خواری کشل دا او چو کوس پر کم زی ودل دی دا دی مر ناستی با محترم نواب صاحب دی ڈاکٹر صاحب ناستی یعنی مر پارٹی کی بچو کسان با خبر ذاتی کی حیثیت لری یا غب لری نو خبر مر کرده بخواه پر نما بندی جون کو زد بخواه هم زد پلی بندی جون کو ذاتی حیثیت نستر بخواه میو پارٹی کی گرد سر برابر کنی